Katilim o cevaptı. Kurgay sabdı. Katil o cevaptı. Kurgay sabdı. Bana kavrak mı ihtiyar? Ne manu da bana ihtiyar? Şitirdi maşa iyi vakti mi? Bekir, gran götünkü. د ځله پاجه اور سیون کالونی مخ ته ولاړم نن د امن درنا درې مورز دا او به ګاډر د باران هم شوی دی خو دی خپل حوصله نه دی پیلې او معلومی کې د څه چې دی ډیر په تابعیا سره راغلی دی د سیاسي پارټو مشران راغلی دی ټول سره خبره ترې کو دا مهال زموږ سره مولانا خازیب صاحب موجود دی کوم چې تاریخ دان دی هغه سره خبره کوم مولانا صاحب ستړي مشي ډیر مننه استاذ ټول اوریدونکو تاسو مننه احترامات درن روان نن دریم ورځ ده څنګه چې مذاکرات مو شو ګنا څه حال زل دي خبره دار بنیادی چې د باجول په تاریخ کې د لومبه زل دي چې دریم ورځ ته یو پرلته یو احتجاج یو خبرګون واوختلو دا ډیره خوشالۍ خبره ده ځکه احتجاج کول د ولس خپل ګختنې مخه تر اوړل د سیاست دلارې د امن لارې د عدم تشدد دلارې دا زمنګ بریا ده دا موږ د سیاسي شعور پرمختګ غنو په ولس کې ځکه په خو به داسې خلک راووتل لانجی بشولې ډزې به جوړ شي املاک به وسیزل شو اوس موږ په لومبي ځل باندې نو چې د باجوړو لس ډیر په شوري اراده سره را روان دي درې مورزه دلته شپم تیری باران هم دی تکلیف هم دی سور هم نشته دی هر قسم مشکلات او د وسایلو کمې دي او به هم د ولس جذبه ده او جذبه صرف او صرف د یو خبرې دپاره ده چې په دې خپل خاوره باندې موږ امن غواړو په دې خپل خاوره پرمختګ غواړو د افغانستان په لور باندې تړل شوي تجارتي لارې دي دغه پرانستل غواړو دلته منګه د پاکستان د ریاست دای لاندې برابر شهرین وګړي کم حقوق چې په اسلام آباد کراچي او پیښور کې وګړي ته حاصل دي ا د باجوړ ولسته هم حاصل دي خو د بده مرغنه دلته هدبي وجنې روان دي دلته ایر روان دي دلته د باونه روان دي دلته بمی چاودنې روان دي سیول اهلکار سیول خلک او دغه سرکاري اهلکار هم پاغې کې پنکه کیږي دوه ورځې وړاندې چې را پرله چالو کېدل هم په ډمډوله کې زمنګ یو دوه لیوی ځوانان پښتانه د دې خاوري بچو یعنی که په ایبسی کې ده که په لیوی کې ده د هندستان نه ده دار دې خاوري بچي دي من چې امن غواړو نو د ټوله خاوري د پاره غواړو پاګې کې د سرکار د پانم امن دي پاګې د مشر د پارم دي د کشر د پارم دي او بدامنی دلته لومبۍ او اخیری مسله ده باید چې ریاستي ادارې ډیر په ذمہواری سره زمنګ دا غواوري دی غک ته پام وکي او موږ دا غوښتنه کوو د دینه چې دلته کې مقامی اهلکار شي کوم دي دا غي زمنګ سنځنه شانه دا غي نه کومه غوښتنه شه صحیح جی اوس پورې څومره تاسو به د خپلو غوښتنو کې کامیاب شوي او د څو پورې به درنه روانې د پرلت لپاره خو کوم وخت نه دی ټاکل شوی دا نامعلوم وخت پورې ده وخت په دې بنیاد باندې دی چې کله هم زمنګه غوښتنو ته مطالبو ته ډیمانډس ته په رسمي توګه باندې جواب وویلې شي نو دا پرلت به اله ختمیږي تر اوسه پورې داسې کوم باضابطه نه خبرې شته دی نه د خبرو په اړه باندې کوم وړاندیز راغلی دی موږ کوشش کوو چې دا پرلت منظم کړو نن د باجوړ د ټول بازارونو د تاجر یونینونو غونډه ده په هغه کې امکانات ډیر دي چې ټول باجوړ ته د خبرګون خور شي ټول باجوړ کې شټر ډاون وشي ټول باجوړ جام کړی شي ولسونه بنور رو زی که چرته ردی پرلت پلور باندې سرکار او چارواکي ذمہوار پام نه راګرځي نو دا پرلت بستر کیږي دا پرلت بغټیږي دا واز بغټیږي لکه څنګه چې په وزیرستان کې دوه منځي وزیر قبلي غغټ شو ټول وزیرستان پنځل له سره جام کو دا سي اراده او فیصله ان شاء الله به پرلت کې به هم کیږي ډیر زه تمنه له وخت ډیر مننه تشکر ډیر مننه خدي تاسو ته مولانا خانزیب خبر او ور دي دا هر زموږ سره موجود دي د جمعیت علماء اسلام مشر مولانا سینیٹر عبدالرشید صاحب او دی ناس دی دلته په درنه کې دیونه په نظر لو مولانا صاحب تاسو ته هرکلی وایي شکریا مننه ډیره مهرباني نن درې مورز د دغه درنه روانه ده څو پرمختګ پکې شوی دی کنه او بالکل دا درنه نن درې مورز ده لوکل سطح باندې ضلع انتظامی رابطه کړی دی لیکن کم ڈیمانڈز او مطالبات چې زمنګ دی هغه د ضلع انتظامیه د لیول او داغه په اختیار کې نه دی نو موږ دا مطالبه کړی دا چې د چا سره اختیار دی اتارټی دا ذمہ دار خلک دی د مذاکرات او د پاره دیم هغه خلک راشي زکه چې دا ځل یو فیصله شوه دا چې موږ راوتی او دا قوم راوته دی سیاسي پارټۍ نه راوتی دي درنه د ټولو قومونو دا ټیک د جمعیت علماء اسلام د غک کړي دی یا د دې نگرانی کوي خو بهر کې دا ټول قوم او د ولس درنه ده
نو چې هغه کوم مطلب زمونږه مطالبات دي او څوک داغه حل کولای شي نو پکار د چې هغه خلک مخه تراشي نو هغه لا تر اوسه ندی او زمونږه درنه خو جاری ده منګه خو پډیر پور اعظم راغلی وو خو سنجیده راغلی او خو تیاری سره راغلی جدا در بناسته صحیح جی درنه روان دو دریم ورځ دا ستاسو یو غوښتنه خو کار ده چې امن دي منګه په علاقې امن غواړو نور څه غوښتنې به کې شامل دي اصل کې غټه موضوع امن ده خو د دې جزئیات شته هغه کې پرون منګه په دولو سه نکاتو باندې چې کم ډیمانډز او هغه میډیا ته ورکړې دي تاسو هم شاید رسیدلې نو هغه کې مختلف خبرې دي چې مثال په تور باندې ریاست سره چې کم زرایع دي هغه ته زول نه پری سیوا کول کم خلق چې وجل شوې ده په دې کال خو او شاکي داغي قاتلان فورن گرفتارول آئنده کدا سے واقعات پیدا شي د کم وینګ په حدودو کې یا د کم تانې په حدودو کې هغه ذمہ دار ګرځول په پولیس ډیپارټمنټ کې اصلاح کول دلته نه اهل خلق دي یعنی دا سه ډيري خبري دي چې هغه مونږ په هغه ډیمانډز کې شاملې کړې دي او هغه مونږ میډیا ته ورکړې دي نو په دغه حواله سره چې څوکم سره می اختیار یو هغه دغه ډیمانډ زمونږ پوره کولې شي یس مونږ دغه سره ناستم کو او مونږ ډیره مهذبه درنه ورکو نو ان شاء الله په دغه حواله سره زمونږ دا درنه دا روانه ده ډیر زه ته مله وخت را کول ډیره مهرباني الله خوشاله ک الله دې جبر جی ګران کو تر کو تاسو دا مولانا سنیټر عبدالرشید صاحب خبره اوریدلې نن دغه پر درې مورز دا بیکټر زت باران هم شوه دي خو دیو تاسو کاری چې خپل تابیا سره راغلي دي ځان سره خوراکي سيزونه هم راوړي دي دلته ته مخله هم کوي بسترې ځان سره هم راوړي دي وایي چې دا پوری به موږ وجود شو پوری زمونږه ډیمانډز نه پوره شوي دي درنه تا د پاکستان پیپلز پارټي یو قافله هم را لاو پخ کی سید حیدر علی شاه کوم چې دا ایکس ایم ان سید خدا چټان سے پرزن دی غم راغلو دیو ته هر کله وایو مننه ډیره مهرباني جی تاسو او منګه ګورو روزانه راځي دلته درنه تا څو پرمختګ شوه دي چا سم پکې خبرې شوه دي کنه ګورې جی پرمختګ الکیږي پاغه کې چې کم بنیادی پاغه کې سب لکستا سره ناشته وشي ستاسو دغه وشي منګه په دې ریاست کې ژوند ته رو د ریاست مثال دا د موري او د دې مور زکه وای چې دا ستاسو جان تحفظ کوي دا ستاسو مال تحفظ کوي دا ستاسو عزتونو تحفظ کوي دا ستاسو تعلیم ذمہ دار دي دا ستاسو صحت ذمہ دار دي دا ستاسو انفراستراکچر ذمہ دار دي خو زمنګه د بدقسمتۍ نه هغه مثال دی و ستاسو خیره مې توبه ده خدای سپید رانه کوي کا لکه بجای د دې چې دا ریاست را پاسيږي دا زمنګ د مال او جان تحفظ کوي دا دغه کی زمنګ په خپل راغلی دوی نه منګ ډیماند کو چې منګ لا امن راکې منګ لا تحفظ راکې منګ لا د حق راکې چې منګ ژوند تیر کو منګ په سکون سره ژوند تیر کو منګ د امن په فضا کې ژوند تیر کو نو دا ریاست اولنی ذمہ داری دا ننګ منګه دا لکه دنیا هغه مقام ته ورسی د چرته خلکو ته د زناورو ته خپل حقوق په دنیا کې ملاو شوې دي نظمه په قسمت پښتون ننم لکه سہولیات خو په تندر شي د ژوند حق واړي نن منګه دا چې وو چې یاره منګه د ژوند حق راکې چې منګه قران نافزا کې منګه زمنګ بچی اطمینان کې نو زمنګ خويندې کونډ کېږي نو زمنګ مهندې جاړي نو دا زمنګ بنیادی حق دی د څو پورې چې منګلا دا ګارانټي نه راکلي د څو پوری او دا ګارانټي منګلا دا لوکل تنظیمیا نشي راکوله د دې نه مخکې څو څو ځل چې زمنګ مذاکرات د 200 شوي زمنګ درنې شوي دي خو د افسوس سره د 200 موحدیم شوي دي خو د افسوس خبره ده چې هغه مذاکرات او کې پاغه موحدو کې دا منګتا لکه دروغجن ثابت شوي دي زمنګ هغه موحدې نه دي پوره کړي نو دې ځل منګ راوت یو او ډېر په اتفاق سره راوت یو او ډېر د خوشاله خبره ده چې زمنګ ټول سیاسي تنظیمونه دي که مذهبي تنظیمونه دي که قومي مشران دي دا سیاسي اختلافات مسلکی اختلافات دای بلای تاقی خو دي او دیزل راوت دي چې دیزل کوم څو پورې موږ ته دا ګارانټي نه ملاو شي چې نور په دې خاورمانی د پښتونین نه توي کیږي نور په دې خاورمانی د شتګردین کیږي
کیږي نور په دې خاور باندې نوې نوې ټوپکې نوې نوې بارود نوې بمونه د دې تجربات نه کیږي نور په دې خاور باندې پښتنه خويند د کونډه کیږي نو نور په دې خاور باندې به بے ګناه یو کس نشي کیږي څو پورې چې منګلا دا ګارنټي نه راکلې شوی نو موږ په دې ځکه کې ناس یو کام را سودريګم ناس به یو مقام را سنو مودريګ ناس به یو سنج تاسو په خپل خبرو کې ویلو پرونم چټان شي ول چې موږ د لوکل چې کوم انتظامیت د سره موږ مذاکرات ته نه کینو آرمی چیف برازي څه فکر کوي را بشي ګوري جی حق خدا غوي جوړيږي کوزه وام چې ریاست زما مور ده د دې مثال د سینې ده د دوه طرفه ریلیشن ده تاسو کوزه ما په دې کپلو معنی د سر نه واخل د خپل پورې سینې دا شي چې ما غسته په دې معنی ما ریاست ته ټیکس ورکلې ده ما د خپل بچی د سیر رزق راغسته ده د ریاست لمی ورکلې ده د دې لپاره می ورکلې چې د مال امن راکی د مال تحفظ راکی د مال تعلیم راکی د مال روزګار راکی نو کو هغه ناراضي دا به منګ لغه د بیت قسمتي دا به خبره به دروغ ثابت کیږي ځکه چې بچی جاړ یو مور ول رانی شي کنه نو دغه مور به نه ده نو دای زمو واری جوړیږي د آرمی د چیف اف آرمی سټاف دا فرض جوړیږي چې د مال تحفظ راکی دا زما سکینی په دې معنی نه د عزت کمیږي نه پیدا کیږي چې هغه راشو د خپل عوامو سکینه وغل د زمو واری ورکی چې نور به تاسو په خاور معنی د امن او د سکون ځای نو زمو واری د چیف اف آرمی سټاف دا چې هغه راشو زمونږ سکینی نور دا غمر زیدا با اختیار سره دې زمونږ جړه فریاد دې مونږ باغه پوری درنه جاری ساتو چې څو پوری زمونږ سا دا ګارانټي نه راکلې شوی چې زمونږ ته امن او د سکون سا نور را نصیب کیږي چیر زلم د یو دغه ش درنه شوی و واغه مې چې کومه د کومي ګټ مخ ته راول کې شو یو څو ورځې درنه شوی و خو بیا یې په خلاقله ایا بیا خو بده شي نه جی دې زل خو فیصله دا شوی د پرون زمونږ ټول خامی مشران چې کوم دي سیاسي مشران چې کوم دي مذهبي مشران چې کوم دي دا ناسو اغوی دا فیصله دې زل کړی دا چې دا پس مو فول ان فاینل یو د سیاسي جنگ د امن د پاره چې دې زل بمنګ د لوکل انتظامیا سره موږ دغه نه کوزه چې د لوکل انتظامیا سره موږ مخکې کوم مذاکرات کړی هغه څه عمل ته نه دی رسیدلې دا غي موږ ته څه فائدہ نه دراغلې موږ ته امن نه درانی سیب شو هغه شانتا جنازي اوچته ولې کیږي دې کوم ورځ دا درنه شروع کې دا په ورځ باندې زمونږ دوه لیویز د پولیس چې کوم اهلکار دي دې خاوري بچو د چا بچو د چا پلارانو د چا رونو ولې دا هغه ژوند سیاست نشته دې ولې غ بخپل خاور مانی قتل کلی شو ولې غ بخپل خاور مانی نه دا غي توي شولا ولې دا غ بچی اعتمادان شو دیزل زمنګ دا 1 پوینټ ایجنډا دا چې دا خیره صد اغه پوري به موږ نه پاتېږو چې څو پوري موږ ته امن ګارانټي نه راکلی شي تاسو دا ډیمانډز او د ټول قوم ډیمانډز کله باجاول نه پوره نشي بیا اسلام آباد پندې ته بځای کنه بالکل جی پیکشن پلان کې زمنګ مشرانو دا فیصله کړی دا چې لاولنې دا د چې باجاول کې پای جام هړتال کیږي باجاول بازارونه به بندېږي دا غي نه پس دا د د دیر کې کوم احتجاجونه روان دي په ملکند کې کوم احتجاجونه روان دي په وزیرستان کې کوم احتجاجونه روان دي دا غوسه برابطه کیږي نو په فرست فیز کې بدای چې چکدره انټرچینج کم دي کوشش بدا کیږي چې چکدره انټرچینج کې دغه وشي هغه بلاک لشي د دې سره زمنګ د باجوړ کمیونټي د پراول پندای اسلام آباد کې هم دا د کراچۍ کې هم دا زمنګ به کوشش دامي چې زمنګ ډیمانډز نه پوره کیږي چې موږ احتجاج ایکستند کو اسلام آباد ته دا موږ ایکستند کو پیښور ته دا موږ ایکستند کو کراچۍ ته چ هغه ته زمنګ ځوانان زمنګ تاجر زمنګ د خاوري خلک دا راوځي او امن ډیمانډز کی نو ان شاء الله تعالی دې زلدا فیصله دا عہد شوه دي چې د خیره سا ک د څو پورې موږ ته ګارانټي نه راکلی شوې چې تاسو په خاوره بس تاسو بې ګناه یې نه کوي کیږي دا پورې به زمنګ درنه د خیره سا جاري ډیر زه تمنه چې موږ ته وخت تاسو یو جهان مننه چې تاسو زمنګ واز جوړ شوي او زمنګ واز قوم ته رسوي دې آباد شي خوشاله اوسئ مانه جی دا تاسو د مولانا سینیټر عبد الرشید صاحب خبره وخت یو اوردلې راغله ورسته بیا تاسو مولانا خانجیب صاحب خبره اوردلې کوم چې تاریخ دان دی دا تاسو سید حیدر علی شاه کوم چې د ایکس ایم ان ایس د خوځدا چټان سے پرزند دی ټول راغلی دی سمرم چې سیاسي پارټین دی د باجوړ دغه ټول راغلی دی مشران هم دی او دا غو کارکونان هم دلته موجود دي یو هم پکې داسې پارټی نشته چې هغه لانه دی راغلی د مسلم لیگ نون چې په قافله په شکل کې نه دی راغلی البته کارکونان
موجود دي نو را روان دي س سیاسی پارټین د قافلو په شکل کې برازي اصرار رسیدلې دي پاکستان پیپلز پارټي په قافله شکل کې راغی دا عوامي نیشنل پارټي د قافله په شکل کې راغلی دا اور دین مخ کې جی یو آی اده مخ کې نم دلته موجود دي خدای ټول هم دغه وي کم کارګونان دي او کم دیو مشران دي و چې دا زل منګه نزو بالکل بشتري ځان سره ورول شي دي د پخلی مخلي سامان ځان سره ورول شي دلته او خوراک مراکی او بس بشتري مرول دي بګا پیټر جت باران هم شوی دي خدای خپل حوصله نه ده بل بیا هم دلته موجود دي چې څومره اپډیټ سازي تاسو ته بوایو شمال ریډیو سره اوسئ سلام او جواب دو ګور کا حساب دو